المرحلية تقريبا رسيج بها رشكي شون اخوان دور سليان مستوخد هذا بيستيرا دوية إلا دري ورز المرتا تشولي دي وسيوي دي باكلي دي بانتر يو نيم دوا مانا داي زافا كي تخيبا سايس كي دادي شو خوان دوات ما شاء الله تاشور تو غوريا كاراكم دابا راپورتكم ما شاء الله نو بیا کیفیت کمزوری ده فریش تازه می راوش کول السلام علیکم اینڈ گود مارننگ افغانستان هیله لرم چې تاسو ټول به جوړ او روغ یاست سهار وختي ده نو لمر به تاسو وینئ چې پراختو ده نو پرون مازګر ناوخته راغلی و د زابل ولایت کلات ښار د میزانې ولسوالۍ هغې ولسوالۍ ته کوم چې د زابل ولایت ده انځرو مرکز بلل کیږي دلته په زیاته کچه انځر او انار په دې ولسوالۍ کې کیږي نو دا اوس چې وینې زه یو لوړ غره ته راپورته سوی یم او دا زما لاندې چې وینې دا ټوله د انځرو باغونه دي او اوس پیلان هم ده انځرو ټاپ سیزن شروع ده نو انځر تقریبا تخمینا 50% کار یې سوی ده شکول سوي دي پروسس سوي دي دې ته اماده سوي دي چې بازار ته یوړل سي او خرڅ سي نو راځئ تاسو ته خیر سره د انځرو په باغ کې یو میله درکوم دا سهار وختي کې به دا یخ یخ انځر هم وخورو او په تاسو به دا انځر هم ووینم او د انځرو پروسس به هم درباندې ووینم او چې څه رقم یې ایښي دي خرڅلاو ته یې اماده کړي دي هغه به هم درباندې ووینم نو تاسو صرف ته بلاګ راسره تعقیب کوئ او موږ به هم دلې یو څه انځر رانیسو تاسو ته به یې درولیږو په تحفه کې ما شاء الله ما شاء الله دا غځای سیده دا باغ تر دا غره پورې را جوړ کړی ده او نو وروسته لږ څه فکر کوم نور اخوا ته کار لږ څه نه کېدی خو په دا اخر اخر کې انګور ورکړلی دي متاسفانه انګور نشته کې دا په ټولو ځایو کې کرل سوي دي ګوره دا هم نوي کرل سوي دي دغه دي دغه دي دغه دي اوام ولای یو څه یخه ونو ما راکړه څه ټول مالته ستا په ټوله یو ګړۍ بیې راباندې واچوم دغه وینې دغه دي انځر ماشاءالله ورته وګورئ دا دا تقریبا 50 الى 100 صدق زيني طول كلي دي نو دوغونا لكي پاتة دي نو انزر چه دغي چه پاتس سي بيادا سي تك جل سي بيارا ولويش بعد لاغا بيا وچيش بس بزيو دانا را وش كوم واه واه چنگا يخ داوت بسم الله الرحمن الرحيم یخ خوش خوندور داسې ده لکه بره هوا هم ښایسته کېږي او دا باغ ده ښایسته پاکه هوا ده بس مزې دي نو مزې راځئ لاندې شه واسو یو څه لږ دغه وینې دغه ټوله غر یې ورته کښلی ده بیا یې کرلي ډېر تکلیفي یې کرلي دیگه مرحله تا تقریبا رسیج بیارش کی یا خپل را اول ویجی یا دی را وش کی لکه دا گور دارا لویه دلی دی سبیا دا شام پریکی دا سر لکیانی زین پریکی دا تیل کی وای حال تی بیالان می درباندی وینو ماشالله تی دا انزر تا و گوریه سون خوندور
دا انا انزرت مسعود هذا غير غاش انزر ده ما شاء الله رش كوامي دا ياخد ده شي ياخد وده خير سرا لاندي شو كيجو هغا تشير تشينزر براتي دي ميدان شور توايا غزا يدر باندي وينو ستسان ده وش كوري دي لا تقول دي كله سړی خو نه کړی سړی نه ستا و خوب دی ورته وکه یا ورته مو ولیدل چې کارګر اخته و راشکولی او ډبو ته اچول دا بیا وړي میدان هغه میدان هم لاندې در باندې وینم چیرې دا انځر لمر ته اچي سي او څه وچ سي هغه بوټی چې بیا دا ده دغه دا د پستې ده خو فکر نه کوم چې په افغانستان کې دي نتیجه ورکړي تر اوسه خو یې نه ده ورکړې ډېر انځر مې وخوړلو څنګه ښایسته پاکه فریش هوا ده ډاکټي ماشاءالله دلا د زویا شیری کده وینې زویا ته سلام وکړه دلې دغه تقریبا دوې الا درې ورځې لمر ته اچولې دي دا انځر بعد له هغه بیا په دغه چي باندې دغه لکۍ سیدي ماشې در وښوې هلته ده دا بیا په غچي ځینې پرې کوي بیا د ساتل ته ور اچي دغه دي دغه د انځر میدان ده دغه حاجي صاحب یې مسؤول ده نو ټول څه دغه پرې کړي دي او پروسس شوي دي پاک کړي دي لکیان یې ځینې پرې کړي دي دی فاینل انځر چې پیلې دي دا دي پراته دي واو څونه ښایسته ماشاءالله څونه خوندور تازه صفا فریش کم از کم سي دا تقریبا تر یو نیم دوه منه دا اضافه کیږي او دې سې حساب وکړه دا 15000 افغانۍ جوړه دا خو بیا په هغه قیامت نه ده نو دا خو اثر پکار مثلا وایم چې په هغو کې یې خرڅ کړي نو دې ته مې وویل مال دغه په پروژه کو بالا به دغه یې روان سو باغ والا خو والا وایي چې حاجي یو شی دي یېر ده یو شی دي پروژه شته که نه شته یا ته وایي چې حاجي ښه درون نه مال په تکلیف نه ماشاءالله تور ته وګوره دې ته وګوره په سایز کې دا بیخي خوندور ده هم په سایز کې بیا کوي نه نو هم په رنګ د دې رنګ هم ډېر خوندور ده او ډېر غټ هم دي ماشاءالله دا ټوله د غوی دي دا لاندې بېرته دې کښېږدمه ځکه چې دا ډېر قیامتي لاړ نور هم دي خو دا بېخي خوندور ده نور دې ته لاړ وایي دی چین ورته وایي په انګلیش کې دې ته چین وایي دا نو بیا یوه او دوې ورځې لمر ته پراتې بیا دا رقم تخته کوي داسې دغسې هم کوي داسې تخته کاري ورکوي نو بیا ورست هلته برتیجی نی جوړیج نه نه باسی هغه دای بم بیا ووین اوس پیلن د پاره کلب کړی ده ماشاءالله هغه دې ماشاءالله تاسو ورته وګورئ ماشاءالله ښایسته ګوریرا
اول با یواری چای وخور بیا با ورست استی سر خبری که اوتیرات پا کاما پاتسی خاص انزر او انزر چه مرد ماشام رئیس را غیری نقا انزر انزر بس بل شیستانه فاینل نتیجه را دیده زحمتون و ماچنون ونی دلن دو کانم دیر غط زحمت دا جوڑا ون پیل تختک ون نبی خیط کربان پا میاشت و میاشت وقت نیسیم و وچم دا دا کامت تا و گوری و دا دی تکلیف تا و گوری نو دا دیر ارزانی نو دا غیر فاینل برتی دا چو اس پوشت آماده دی بنا بگیر اکان رازی را نیسی بیا و دا دا زای بیا باری نو ما شاء الله بيخي خوان دوري نزر بسرش كار هم شايستا دي هم شرم قولة لدي هم ارزانة دي نو داغا فاينل چود برتية جوڑا کرية داغا ميدانو نو او دايا خاص تاما دا کري دي داغا يو دانا بمشكارا کم داغا را پرتا کم داغا او گوري يو خواه تيراو دا رونا او رونا تي او گور ما شاء الله سرزر دي سرزر بالا چکه چطور نړی په سیو باندې داسې باندې کی پیدا نه داسې انزر نه داسې کیفیت او نه داسې صاحب دی پر دنیا یو شی نه دی ګټ ارګانیک د پاره مرش کول کیج دا رقم جوړیږي بیا ستو څونه خوندور دي داسې ورته ګر صاف صاف پبریش مخ کی ښکاریش پرته به ښه دم داخله خواره سره بده نکي زړه مې نه غواړي چې د دې ځای ولاړ شم زه هم بیخي چې ټوله ورځ مې ورته کتلی نو که چېرې تاسو سیریس یاست غواړئ چې رانیسئ نو زموږ سره اړیکه ونیسئ د واټساپ نمبر پر سکرین باندې درته نشرومه د افغانستان د فارم څخه به ډایرک ارګانیک مالونه تاسو زموږ له طریقه ترلاسه کړئ چې بیا دې ده نو بیا کیفیت کمزوری ده دا بیا ډېر قیامت باندې بیخي ارزانه پیدا کېږي ده دا ډېر ارزانه دي دا هغه ځای ده سر چې زه ختلی وم دا سر دا هغه مکمل باغ ده دا یې سړک ده دا لاندې میدان ده ماشاءالله داسې ښایسته ډک چې دا د ورېښتانو ډیزاین مې یو څه سره خراب دی زه سخته یم د کور لپاره یو څه انځر راشي کومه تازه انځر را سره وړمه یې کور ته دا دا کلک د دابره وشي کوم تن کاټن راته ایښی دی ډکوم یې دا ټن د وینې فریش تازه مې راوشي کول دا باغ ده دا اوس موږ د نن ورځ یو بلاک تر بیا د خدای په امان ښه وخت بای بای.